مجنون په لیلا عاشق و منډې به والې کله یو خوا کله بل خوا کله بل خوا او دا مجنون قیس یې نوم و قیس مجنون لیونی ته وایي د دې ډېرو منډو ترڼو د وجې نه خلکو په لیونی مشهور کړو چې لیونی ښایسته او ډېر ښکلی و او لینا تکه توره وه توره نو خلکو به وی چې دا لیل شپې ته وایي تکه توره وه نو مجنون ته چا وی چې ته څومره ښایسته او څومره توره وه د خدای شان دی او پسې لیونی و د ده بدې شو د دې بدې شو د دې نو خوله دی نو لیلا ته خلکو وی د خدای نیکبخت ته خو وګوره دا لیل څومره ښایسته ښکلې درپسې لیونی په نورونو ګرځي په منډو سر دی وی نه مې دی خوښ نه مې لګي او مجنون ته خلکو وی ګوره توره چوړی ده څه پکې ځان د لیونی کړی دی وی تاسو ته زما په سترګو نه دي کتلی تاسو زما په سترګو نه دي کتلی تاسو په خپلو سترګو ګورئ نو چې دا ډېر پلار خو په بچي خفه کېږي نو پلار ته یې راځه بچی بیت الله ته ځو یو دوا له دې بوزمه او اخیري ځای خو د دوا مغه دی چې د خدای نه وغواړو چې د دې غمه خلاص شي پلار په مخه کړه هغه زمانه کې قرش کم وم بیت الله ته یې بوته او د بیت الله په غلاف کې وله سر وردن نه کړ او پلار ورته وایي بچی جالي وته پلار بچی زه یو دوا کومه مین پې ووایا وایا بابا وی وایا بچی اللهم ارحنی من لیلا وحبها یا الله ما د لیلا او د هغې د مینې نه دمه کړه الله ما د لیلا او د هغې د مینې نه بچی دا دوا وکړه که د دې غمه خلاص شوې ده په نورونو ګرځې ده په بارانونو کې منډې وې او ډوډۍ چای دې نشته غرق شوې الله وایا بچی غلې دی الله بچی وایا کن اللهم ارحنی من لیلا وحبها الله د لیلا او د هغه د مینې نه مې خلاص کړي ما دمه کړه خوښه او بچی دې څه وایي داسې اوچت کړه اللهم من علی یا من علی بلیلا وحبها خدایا یو احسان خو را سره وکړه یو احسان وکړه ادا چې د دې لیلا سره خو مینه نوره زیاته کړه د دې لیلا او د هغې مینه نوره زیاته کړه پروردګار احسان وکړه او پلار هلته پې په سکونو پلتو شروع کړه تا مرداره هلاک شي ما راوستې چې دې غمه به خلاصې نو ته خو نور غواړې ته خو نوره غواړې نو یو شعر یې ورته وویل یو شعر یې وویل اللهم لا تسلبني حبها ابدا یا رب لا تسلبني حبها ابدا يرحم الله عبدا قال آمينا يا الله دليلا ذا مينا خمانا چتي لرنكي اس بلاست لروس تيدي ديسكي يا رب لا تسلم لي حبها أبدا الله ذا دي ليلا ذا مينا مانا لرنكي درنا خوانكي يرحم الله عبدا قال آمينا خدا اذا ما پدي دواتش كم بندا منو ويباغم رحموكي مطلب دا چې بابا امین پی وای چې خدای دې باندې رحم وکړي امین پی وای چې خدای دې باندې نو واټي امین له کې راشي بیا داسې نه یا نه پنوري نه پنوري نه په بادي نه په باراني بیا حضرت ابوبکر رضی الله عنه غرمه بروته رسول الله مبارک د غرمه روته اوږي حضور پاک مشره وت حضرت ابوبکر صدیق مخه لورغه د گرمی خلق خوب کې ابوبکر څنګه راوته وی دا الله رسوله راوتم ما وکړه چې په حضور پاک مستر ګولګي او د مستور لګل نه نه وګورم د مختلف کو نه نه وګورم دې ته مینا بیا وای بیا مینا دې ته وای دا وفات د رسول الله مبارک نه پس یو بی بی سترګې وسته خدا خدا سترګې وبا خدا سترګې ستر خو خنه دي خدا یو اند است رسیدل دا عشق یو اند دا دې سوک زاد لند کلا وی پاغ سترګو به سوکم چې رسول الله مبارک فنسته او هغه حضرت بلال
رسول الله مبارک ته بنګونه وي لړ شام ته تختې اے بلال داس کې شام کې سکه مدینه دی پرېخوا رسول الله مبارک کړي دی پرېخو خلا خودی پسې ارمانونه کوي خلا خودی پسې تمناګانې کوي داس کې آها باغ مدینه به سوکم چې رسول الله مبارک بگی نس کوي مانو شام کې د تخکاری سچې شام ته دی وی نه کنه نقشې مې پړه پرتې دي نقشې د بلال پړه پرتې دي چې به مې بانګ وې نو په یو سترګه به مې په قبلې ته کتل او چې حضور پاک په بمسله ناست و نو په بله سترګه به مې غته کتل نو ما به په ډېر شوق چې بانګ ووې او په مینه نو امیم یاد دی چې رسول الله مبارک یو ځل ما ته آواز وکړو بخ بخ یا بلال واه واه اے بلال نو نن چې زه بانګ ویم نو هغه مسله باندې هغه چهره ما ته ښکاري هغه بخ بخ ویلو والا واه واه ویلو والا چې تاسو که نو په شام کې خوب کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ولیده نو په خوب کې ته حضور پاک ګیله وکړه بلاله دا وفا دا بی وفای دا یارانه دا دوستانه چې زه لاړم تم لاړې بس خو چې ویښ شو ما له رسول الله مبارک ګیله کوي نو راغی مدینې ته او چې مدینې منورې ته راغی صاحب جشن شو په مدینې او بلال راغی نن به بیا هغه باغ ویلې کېږي چې کوم به بلال د رسول الله مبارک په مخ کې وي او نن به یو ځل بیا د حضور پاک نقشه موږ ته راجمع شي هغه دور به بیا رایاد شي هغه سترګې به مو بیا ډکې شي هغه زړونه به مو بیا ډک شي هغه نقشه خو به لږ راښکاره شي که نه بلال راورسېده ښځې ماشومان واړه لوی دا په کوټو ورته ولاړ دي او خوشحاله دي چې څو میاشتې پس د حضور پاک د جون نقشه نن موږ ته ښکاره کېږي خوشحاله خوشحالي ده بانګ وخت شو بلاله هله شا به وي نه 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 بلال بانګ له نه دی راغلی بلال د حضور پاک ګیله کړې ده نو ځکه راغلی بانګ له نه دی راغلی بانګ به بلال نه وای نه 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 خامخا به وي نو حضرت حسن و حسین د انوسی د رسول الله مبارک ور په جرګه راوستل وای وای نو دا جرګه به څوک ته تمنی د دې بچو ماشومانو جرګه اوهو وی وجنه مې کنه نو هغه ځای ته وختې د حضور پاک په جون کې وی کم ځای کې بانګ وی په چې بانګ یې شروع کړ کنه اشهد ان لا اله الا الله تورسید او بیا وی اشهد ان لا اله الا الله او بیا وی اشهد ان محمد رسول الله او د رسول الله مبارک دینوم له ورسید په مکه پریوت به وشه وی وجه نه می پرده می نوی دوست مگه پریاد بیو باقی نیم بانگی وی باقی و نوی دش دیتا می نوی دیتا می نوی حضرت عثمان رضی اللہ تعالی رو مکی تا دی بڑی والی دی بڑی نخو لکا پیسیو چه تی دی دگی تو دی نیمو پندو کی دی رشتہ داران را دی عثمان دا سکے پیسی دی نیمو پندو تا رسول دی سکه خلک د پور خان دی نو ماده خدای دې پنسی لاندې دي در باندې ستې له شوی دي ټول با شومان د پور خان دی خدای خان دی سړي در پور خان دی او هو اترکو سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم له هؤلاء الحقما هذه هجرت رسول الله صلی الله علیه و سلم د دې قمقل خلف د وجه د رسول الله مبارک سنت پرې ده دا د پیغمبر د لنګ ځای دی دقه ځای دې ته مینه وایي جامان د پیغمبر په شان او په د حضرت حذیفه ابن الیمان نه په فارس کې نوړی غورځېږي په ځمکه نو رسول الله مبارک فرمایي چې نوړی په ځمکه وغورځ اوچت یې کړه چې کوم خاورې لګېدلي دي هغه ته لرې کړه باقي خولې ته وایي نوړی په ځمکه پرېوتل اوچت یې کړه دغه چلی وسره وکړه خورو زیاتې وغورځو باقي خولې ته بس مجلس کې زاړه وزیران او مشیران او خلک ناست دي یو بل ته سترګې رودي ووت دا وګورو دومره حیرتناک
هلکه بل روالا کنن روی خور نروالشتا دی پی پیشو چاو تاوی دا طول در پوری پت پت خان دی اخو وی دا پیغمبر سنت دی خمخلو لفریده دی تا مینوی دی تا سیرت وی ای تا سیرت نوی دی تا لگیو یو دا غیو رز بانی خوشحالیو که بیا چوٹی دی تا سیرت نوی آه رسول الله مبارک پیدائش باندې چې کم سړی خوشاله نشو مسلمان ځان ته ویده سر نه مسلمان د خدای وي څوک د رسول الله مبارک په پیدائش باندې به د خپلې خوشحالۍ اظهار به کوم وایم الحمدلله چې ما له خدای نه تر خپلې پیغمبر او که یو سړی دا ولې دنیا ته راغلی دا ولې پیدا شوی او دا سړی نقشې ختمې کړې او نوی دین یې خور کړ دا مسلمان کیدای شي نه خو زما د زړه ایمان د جذبه ده زما ولیکن دانا چی صرف دا یو رس خوشحالی ہو تو بیا چھوٹی بیا منظم نکو بیا دا پیغمبر نقشہ مانا یہ رہا دا پتہ نشتا ایس دا نیم خبر دیتا مینہ نو آئی مجنون راغی دا لیلا دا کسی تا مخامخ ناستے بیابان کی ناستے دا لیلا دا کسی پلا روکے ایسا نا ناستے کچھ تا دا روتا دا ما پلوی مولید لاسی مولید لقد أمر على الديار ديار ليلى أقبل ذا الجدار وذا الجدار وما حب الديار شغفنا قلبي ولكن حب من سكن الديار ها ده ليلى بكسو قردم وكلا دا ديوال كلهم وكلا دا ديوال كلهم ويبقى ديوالون عاشق نيما ودي ديوالون كدن جسو براتري باغي عاشقين اغا عاشقين دا رسول الله مبارک پا کلی کی حضرت امام مالک غنی شخصیت دا سور لینے گر دی شاورتوی چی دا ولی پا سور لینے گر دی رسول الله مبارک گر دی حضرت ابو بکر گر دی عمر گر دی بلال گر دی او تا پا سور لینے پا دی کلی کی نگر دی ویت وقت پوچی گردم دینا میرا غیدت نشتخان بخواب گردم پوچی کم خورا کلا دی رسول الله مبارک پروت تین و مالک پا پاگا خورا کی پا سور لینے گر دی یہ تمینہ ہوئی نشو دغا نمدن نشم گولی تازو درس ہوئی جل کے لتا ہوئی سیرت تا پیغمبر دقا دیکھ داغا پا طریقہ عملو انا چی داغا پا پیدائش یو رس خوشحالیو کو بیا چوٹی کا او داغا دا پیدائش برس خیراتو کو بیا چوٹی کا نا دا رسول اللہ مبارک پشان شکر جوڑ کا داغا پشان عقیدہ جوڑ کا داغا پشان اخلاق جوڑ کا داغا پشان کردار جوڑ کا نشو کولی سل پیسدا یو پیسد خوکا کنا یو دو پیسد خوکا کنا آنچه کم پرز دی خواما خواب ایکے دی کم واجبات دی خواما خواب ایکے تو وقت وانگریز خوخت دی تو وانگریز خوخت دی داغ جامع می خوخا دا خشتا دا تو وانگریز خوخت دی داغ شکل می خوخت دی ارا تما دی دار خچا دی تو وانگریز خوخت دی داغ پشان جامع می خوخا دا داغ پشان سر داغ پشان گیره خب که گم نن خود گیره که نقشه جوره شوی دالا بیا لفن داگا تا گیره که للون کرده للون للون آتا وی کرده دپر للا للون گیره که للون زا اوسه که اوسه چا پا گیره که دل تخریل دا و داس کرده دا و دل تا پا که پنج غاخیر اخ کرده دل تا پا که گوٹ کرده چا دل تا پوٹی نی پری خیده دا باقی خره لیده چا پک دل تا کی پنجا جوڑا کرده چا تی سرو جوڑا کرده او چا دل تا کی دا سیغا بل شان شیغون دیمه برو دیوزه کیولی دا سا یو شان مرنو دا پیغمبر شکل پور سنده که سنده که ولی دا پیغمبر نقشه دا تا سپک اخکاری تو با بس اللہ تسر بس وجود شا رو با دی نیسی و اللہ کدی بیا پری مکو ٹوپے خندگانی مکو پیغمبر پوری خندہ مکو رسول اللہ مبارک دا خدا دیر لوی نیاز بین دے اللہ تا دیر محبوبو دا خدا محبوب تسپک مگور دا اگر نقشی پوری خندہ مکو دا خدا نو یارے گا او دن تبی مسلمان سمی پری دا مزی دارے پری دا خشتا پری چی زندہ کو او گر نہیں پری دے وی خواہی وی دے گناہ کن گناہنگاری گناہنگاری گناہنگار خو استحضا و ٹوکی ملندے خو مکو ملندے ہو لیکی نو مجمع دلتا کیر اس لنو لیلہ تا چاوی اگا پاگل خورا غلی دے اگا زنگل کی دتا ناس وی دے سفر یسم
سفری پلار کور پیدل تا نیستا او نی پتیشتا و نی سزمی دارشتا نو یو ویندل یو جام پی ور کردی داری نیک بخل یو سجی دا پوس جام پی سیب مجنون لورا سیدل چی پی ورا سیدل مجنون تا غویندل وی ادا پی و سکاغ داری پاپا یو کم دیو او پا پلی شک که پروتو نی دا پی و سکوی کم دیو داری کم دیو داری نی دا لیلا را کردی پیوس کرد تاریخی خدا قراری چه خوشحال شو پیوس کرد از ایده فدیله که ویما فدیله که چه و تیوی که دا لیلا را کلی دی که دی غریب بسونه پا غروز تا چور لکونه وادی ایس ایسی بزرد تا نخری بکلی چه و دی پول لیلا لاس جنگی دلی دی ناغی پلاس دا چیلی نیو تی دی او غیر آل پیو که چولی نظر چه سپی اخ کلی دیوالی کلی جه پی بی تیری دل سنگا پیوس گل سال ریلا بل جام ورکا اوز یو بل چه تسو خبر شو چه ریلا خو پی ورکی اگر آغی ردی غریب نمخی تا ورا حقونی و ورا پریوان او چه دی پی ورلی وین دی سار لا ندا بل ورطوی تا چه کم مجازی عشق دی وی سکه وی دا ریلا مجنون دی عشق دی دا پی ورل وی زم مجنون انزا عشق دی دلی ونی ملور جوری نیستا بس اگه ویلی را خدا دلی پیور کن اخوار پاتش اوز لیلا پیور کی اوین دیوری دی بل لیور کی دی مجازی لا اگا قیتی پاتی دی یہ سورا دی تیر شوی نو لیلا وی چیرا داوری که گورو دا مجنون خونا دی خبر چی پیور چال تلی دی او گورو چی دا واقعی دی عشق دی فما با دی وکدا سی گف شک لگی ناوین دی تاوی دا سی وکدن دا جامیو سا او دی مجنون تا وای چی لیلا وی نواری پتا باسو لگی وچه دل ورغی اجی چاچ پیس کلی و مجازی و توی چه جامی یولو او توی وی پی دیرو نلی وی نن پی نیشتا لیلا وی نگواری وی پی رو را اوگی ما پی رو وی نن پی نیشتا لیلا وی نگواری وی پی رو را اوگی ما وی نن وی نگواری وی نن او دستوی وی وی نوالا غلیونی شاعت نزده زبای والے ہم جو پید سرائی خوراک کہ دی بین آغا نگو نو آغا لچے ورغی وی لیل آغی غریب خوی ورس پیس کری و باقی خودی بل والی دی ظالم ورغی ورد بشیر جان ناز تو چی بشیر جان ورغ نیول چی خود والے نو آغا بل چی دی آغا لا ورغی غاز دیلا جسنگا ورغی ودی بین لیلا لیلا پیغ ورغ بین آغا ورغ ایا ورز غریب سکریو حالا وی راکا نو پا یو اندام که ستن مندی و بینه درو بز که در لاس بیخ وخی که در مخ بیخ وخی که در سپی بیخ وخی که در خیط بیخ وخی جامعه ولی دک کر نو دا چه مونگو آیوی در وین مجنون در پایو نا اپا گیگی من مونگ در پایو مجنون رسول الله صلی اللہ علیه وسلم حضرت علی رضی اللہ عنہ بار رو گتا چه بار رو گتا یو بانده سی را دی بانده سی نبی علیه السلام تاوی چه اللہ رسول دا ما قوم ما مسلمان که و ما و تاوی چه تاسو مسلمان هر چه نو خدای بڑی لوی رزق در که اخلا خود دنیا ری رو واری کن و خدای با ما علم در که خدای با رزق هم در که و خدای بڑی روڑی در که دا ما قوم مسلمان شو خودی مسلمان شو نو قات براغ وگی دی چه لوڑ شو و سی ری کم چرا نو پسو نتختی نرم بابا جو یو دل خبر کولا دی بادر خیلو کندی که یو سالیو خنومی نالا مغمات نومو مغشتی وی چه خلکو پسی لارا چی رازم منزل وی چیز مندکو وی منز وی ما پونی منز پیره دی تو خوانی بوداگان مجیبه وی خیر خلکو و تاوی چه نایا منز چا پوری سپیره که گی نا تر عذاب بختور دی رزق که برکت پیدا شی خیر بشی وی جمعات تیرا و سودا سپیو وی جی پا مازه سنگو دری دا او سجده للا دا بدور شامتو پا سجده که انتا چه دا مچه پرداو پا دا تندیر تاک وار که او دا کات لاؤ تختیر او چگه جور که زر تنیم که ما پور سپیره دی زر تنیم که ما پور سپیره دی نو بای سلی سپیری او ای دا زور منزوی قبل نو خبر داو که اخو سو وی تختی واپس را لگ نشی اللہ رسول دا ما سمده دو که خلق ناجول شو یو سلی رسول اللہ مبارک دی یو صحابی وی اسألو کا مرافقتک فی الجنہ
وی په جنت کې ستا مرګرتیا غواړم. جنت کې ستا مرګرتیا غواړم. وی سوچ وکړه. وی نه غواړم. وی ګوره سوچ وکړه لږ غوندې. وی غواړم. وی ګوره یاد وساته که جنت کې زما مرګرتیا غواړې نو فقر له لوښې تیار کړه، غریبی له لوښې تیار کړه. چې څوک جنت کې زما مرګرتیا غواړي چې ما سره به وي نو هغه له فقیري او د رزق تنګي دونه تیزه په منډه وردي لکه سیلاب چې په منډه یو ځای ته روان. خدای دې موږ ته خیر کړي، موږ ته دې خدای خیر کړي. ویریږو قسم په خدای موږ یې مفتو کې خو زه خو یې مفتو کې غواړم وروره، تسا اسانه نه ده ګران. خدای دې مفتو کې موږ د رسول الله مبارک ملګري کړي. اگه کجوری برا کرد نبی علیه السلام تبینه در سری در باغ نم ماله در گناه در مطلق او آیه که دونه کجوری را کرد که در اغی باغی که در بل که در تاثر او در اغی باغ در کجور واده و که ما آغا بان کجوری اونه که او یا او که و اغا او دولیگی یا خرابی بیا بسکه گی نو یو خاص باغ میاده و او او آیه که دومره کجوری را کرد بس وی تک در اتیا مسقال سر زربزه در کرد ماله با دومره کجوری را کرد دانه انداده و تو نبی علیہ السلام ٹھیک شو آغا سر در احتیاطیہ مسقال واغشتل او پیغمبر مبارک مجیبہ سخی دے ابا انویسی لے ورکل وی زہ پا انصاف ہو کہ انصاف او دا پا دیخ پل قوم دے تقسی دیتا مؤلفت القلوب وی پیغمبر علیہ السلام خبس یا سخی ہو پیانا یو باندے سی وی احتیاط مسقالا یو مسقال سلورنی میں ما سے تقریبا سر زر دی دیکھ اختلاف پاکستا خو سلورنی میں ماسے سر زر او دا اتیا مسقال دی تزرب ورکا ایسو نبت جوری ویدہ دا یو سا خود انصاف نکارو چی اگر نیٹی تا یو دودریو دی پاتے شوی رسول اللہ مبارک دیو جنازی نرات نیو زی که سوری تر دیوال که ناستا دق زید ابن دسینا ورپسی را دی او دودریو دی پاتی دی او سر حضرت ابو بکر ناستی رضی اللہ عنہ حضرت عمر بن ناس رضی اللہ عنہ نور صحابہ اندی زید ابن دسینہ دا یہودی وطوئی وی مال اخبر قرد راکن خود دو دیر پاتی دی اکا جوری راکن او فورا دی بدرس شورو کو تاسو دا عبد المطولی بچی چی ہے کنا دا خلقو پیسے خوئے خلقو نمال والی بیور نور کرے دا خلقو پیسے خوئے او مانا مال واقعی تو اتنا راکے یہ دا خدای بندہ دا فلاد و دروزشتا پاتی دی کنا نو عمر سیب خو ناستو پا مو پا اغوی پارام که نگنیم که نبی علیہ السلام نوی توس با دی سارا دیتا پروتو تانا باری دلتا پرتاو و دو دیر وزستا قرس کشتا دی طریقه سو قرس واری پلار نکه خود بلو کندی بیدا مون پا مخی دا مون پیغمبر تا بادر دوی ولی مون سوشی بیو غیرتی خلق پشتا رسول اللہ مبارک مسکیشو پا کار داو چی اغا سلی دی بیرو چی او کنا عمر تیکوی سا خود دو دیر وزستا کنا رسول الله مبارک مسکی شو او حضرت عمر ته وی وی عمره تا نه مې دې خبرو توقع نه د دې خبرو امید نو تا نه زما د یو بل څیز توقع وه زه محتاج یم ما ته به دې نصیحت کړی دې محتاج یو ده ته به دې نصیحت کړی تا صغیر یې ورته ویلي وو ان لصاحب الحق مقالا څوک چې قرض غواړي خامخا دوه درې خبرې کوي نو زه محتاج یم دې محتاج یو دې څنګه محتاج ده ته به دې ویي چې قرض غواړي په نرمې وغواړي تاسی با دیویجو او ما تا با دیم نصیت کلیو سنگه نصیت که دا اللہ رسول چانا قرز والی دریوزی مخی ولی تیار ساتو زمو دا دیتا دیتا پیغمبر وی زحیرانیم که اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لکم اخلاق ورکیو کم خوی خودی ورکلی دکا خویو دا بل که خبل خوی دی سمی دا بل نشی سبال وی عمر اللہ شا دل اخبل حق ورکا و دل تراشا و یوش دو منا ولا زیاتی ور زرت او دلت یا غلا لا غخب الحق ولا ورتو دو منا زیاتی ور کول زید ابن دسنا و توی و دا ولا را کی دا ما حق بولا شو و دا تا تمال گوچی للی ما
حضور پاک فرمایل چې لږ د خپه کړه یو دوه منه وله زیاتې ور دې ته مینه بیا ورته وي عمره ما پېژنې وی نه وی زید ابن دسینه مې نوم دی د یهودي او د یهودیانو هغه علامه الوی ملا وی اقب نو وی تا دا خبرې زموږ پیغمبر ته ولې دا زیاتې دی ولې غصه راته نه کوم اصل راته دومره لوی عالم یې که یو ناپوه وکړي نو بیا هم څه خبره ده زموږ پیغمبر دې دومره بې عزته کړ دومره سپکې دې ورته وویل خدای عزت بې عزته کولې څوک نه شي پیغمبر نه خدای عزت ورکړی دی خو ستا په ګومان کې تا دومره بې عزتي وکړه او ته څه وایي وی عمر ما په خپلو کتابونو کې د آخرې زمانې د پیغمبر چې کوم صفتونه لیدلي وو هغه مې په کې ټول موندي وو دوه په کې پاتې وو ټول مې موندي وو څو پاتې وو دوه یو دا چې ده سره څومره جهالت کې که نه نو دې به د غصې په دې صبر کوي چې څومره جهالتونه کې او غصه کې دې به د غصې په دې څه کوي صبر به کوي یو به داسې پرتې د غصې او د صبر مقره چې غصه به نه کوي او صبر به کوي او دویم څه چې هر څومره ته ده سره جهالتونه کې هر څومره کې نو دې به د هغه جهالت په مقابله کې ده سره احسان او خیر ښېګله وکړي بد بنه وی عمره وی دا دو صفتونه دا مې قصدن چیړه قصدن مې دا بحثونه کول وی زتي مې غرض نه و ما پکې هغه دو صفتونه کتل نو اومې مونتل پکې نو مې پکې مخکې مونتي او دوه مې پکې اوس مونتل نو عمره راشه ما سره لاړ چې د مسلمانې ګر نو لاړ عمر وسره شو نو رسول الله مبارک لی بوته نو اغا زید ابن دسینه یهودی مسلمان شو او اینی مال می مسلمانانو تا بیت المال تا وقف دیتا اخلاق دست سیرت پکار دی چی اغا سیرت سر کافر مسلمان شی زما سیرت نن سده نن زمان اغا سیرت دی که زمان مسلمان زمان دلاسه کفر تر آوری تا کافر مسلمان که ویراده جمعت تموز که وی خواه جمعه تیرا و سپلی و با سپلی و لاس کیونی زجدن وی دا ولی عبادت خانی تا با سپلی و رو وی او کنن دو ولی خدا مانز زیره مقدس زیره و سپلی با غیت و رو وی دا خلق پتای دن نو وی پتای وی او وی سو پا یهودیان ایسایان کافر نه نه مسلمان وی سلام علیکم وی اغا دین منه دی خواستی مسلمان دا مسلمان نسپلی پتای شتانن کنیشت سیرت جومات ته لاړ شي او هلته د قرآن شریفونه کیښودل او په هغې وختې او په کیکوځې د جومات نه او تر پیغمبره شیقې سیرت دته سیرت بیان جومات کې خلکو نه سپلی پټې مسلمان موز کوي او خدای ته ولاړ دی هغه الله ته ودرېد او ته تی سپلی پټې دا سیرت دی مساله کې شګې ګړې دا سیرت دی پیو کې اوبا چې دا سیرت دی ٹماٹر والے دی لاند نکلی گٹ پہ دے پاس اکلی دا سیرت دے افسر تا بدل تا غریب ولاری درخواست بیلاس کے پا موبیل لگی خبری بکے میں نے کہا دا غریب دا تا ولار دی دس خطو تا ہوں کا افسر سے دا سکے پا موبیل لگی چی غیر جوڑی کلی بل سرا دا تخوا کے ولار دی دا سیرت دے نو سیرت دے بابو تا با ولاری مال دا کارو ککینا اول لگی پا موبیل بکا پیشا پیل گی خلق سر وخدا کې تل خار دی دا سیرت دی دا پیغمبر سیرت موږ لا گپ شپ لو به ټوکی جوړ کړی یا ورځ چو کوم کوم دی یا ورځ کې دی نو هغه چراغان دی او یا ورځ جلسې او جلوسونه دی او یا ورځ پروګرامونه او میلادونه دی او بس ز عاشق رسول دی انت په یو کې وبا چې عاشق رسول دی هلته مسلمان له دوکا ورکې عاشق رسول دی التا دو نمبر شپا ایک نمبر خرسے عاشق رسولی التا چین کی چی سامان علی نو بی پی میڈین چین عملی که پدی میڈین سنگاپور علی پدی میڈین جاپان علی پدی میڈین انگلینڈ علی که اچھی لی تاوے ولی جی مسلمان پی دو کا کم داتا مسلمان داتا سیرت کے دا سیرت رسول او دا زب عاشق رسولی او زب سیرت عمل کم او ملا سب از تقریر راتا ہوکا شابا او نن سیرت النبی جلسا دا او نن دا میلاد النبی جلسا را او ما تا تقریر ہوکا او زب علتا اگر چین والا اگر دینا پیس بک باندی یو شیر شیئر کردی دی ای مسلمان دا پاکستان راجی را پاکستان مسلمان ری ما باندی کمزور شیئر جوڑ کی دا لگو پیسو وی میرین جاپان فیولی کا
وی که در روده وقت چی دو تیم چراده چی مونگ سر روده اخری وی نستا سر روده رام ده نخور دل سر روپو روده نخورم رام ده او دل کون روپو دوکا میو که دار علاله ده مرانو سب باوی کم کم باو جالم غریب و جالم کمالدار و جالم مولا و جالم کامی و جالم افسر و جالم که نوکر و جالم صدر و جالم که وزیر اعظم و جالم که وزیر و جالم که زان و جالم چاکی بسونه در رسول الله مبارک سیرتی زان نبشورو کم لاول گوره زان نبشورو یا بدا بل نشورو کم بدا پیغمبر مبارک در سیرت در بیان مقصد سده در مارونو ولکم فی رسول الله اسوت حسنه من خونن زان بدنام که زانم بدنام که چه سمر تگی که گی تگی نو پاکستان پاگی بدنام دا پاکستان مسلمان پاگی بدنام پا دوکا دا پاکستان مسلمان بدنام اے ما دا یو سلیوی روس کل تسپلی پالش کی گی پا مشین کی اپا جو پا گوتووی نا پالش کی گی دا تا چاوی نا حل تا پاتے کی دا پا مشین کی پالش کی گی نو آگی قانون دے چی سپلی پا مشین لور کی پاکی بکی رے پا دے خلکی نا بیزان ترا کھائی دن نا با پالش کی نا جی پالشی بار بیدت رو گردے نو بلا با کیه دی ابا دان ترا کھائی نا بلا با پالش کی نو بیدت نرا پریدی اگی خپل روپے دا اگا روپے با مشین کے کیه دی نو چی اگا روپے دان ترا کھائی نا اگا دوی مسابلے بر ترا گردے نو خلق روسی آنم دا چر کی دان سر اگی خپل سکا دا روپے دا با مشین کی کیه لا رومبے را دلال نو یو سپلی دی مشین کی ورک آگے پالش پای رو گردو نو بلے بل مشین دیا اوڑا بلے بل لیا اوڑا نچے بل لیا اوڑا نچے آگے کی ورک لیا ناگے پالش کن راوی گردو بس دلدہ کار خوش ہو دلدہ کلومبے خورا گردائی بی پیسو پالش پی اس تی رو سیر آگے چی آگا مشین کی خپل بوٹور کا او جو سنگ اعتراخ کا آگے تیو نیو خدا ہے ابل مشین کے یہ روسی بوٹور کا اگر نہیں مونے ہو اگر فوراں کمپلینٹ ہو کہ چی دا زمان گا مشین خراب شوے دا خود بے منی ول پکار دی دا خود بے منی نیسی لنبے نیسی اس مشین خو خلو نیستے چی وطا ہوئی چی اگر لنبے پاکستانی پالش گیرے دا زمانو خیر خیر گڑا مسلمان سرکا ہے بد بنا کرے حکومت سرم دو کا نکے او حکومت با قوم سرم دو کنه که او چه خکه ادامون کفتانه خوی خمکه ونو بد نیشتا ندا غلط خبر خکه او کتا سرم بلخنه که اللہ با جزا در که یو الک پلار روان ده یو الک او اغا دا کم فره دا مشورتیا شیزو نخرسو دا کم نه دا مشورتیا خلق خرسی که نا سوک بنین سوک جرابی سوک دا بار ملکونو کیمی دلتم بی شیزو نخرسول نو یو دروازه ایره تلی والا یو بوده خدا والا روه تا پا غمل که دا بوده گان زن دن لپا کورونو کیو سیگی چه بچی وادو که نو بس بیا بوده و بوده چه دین آغیل زن لن دا کوتی موتی جوڑی که زنگلو که دوده والا ورکه اک پاکی کی چه روه تا ای بچه والی وی دا دا کمنه دا مشورتیا شیره او دا میرونه بچه ما سر خو پیسه نیشتن دا خوده دا غریبه دا خونش ما بشت اپا کیے گا وہ تلے گو درے گا یو منٹ درے گا دا بڑے لالا او دیل جے سرکار کم پیور کڑیو نو پا گیلاس کی اقا پیر اولد او یخ پی مزیدار او دیل اکلے ورکت بچے ویدو کو غریب ام دا سودا درن شمغش دے وہ دونا پتا پیشو مچی گرمی دیم شوی دا اتگی میں او اگی ما تا معلومی گی آن دا گیلاس پیوس کا اگل اکا گیلاس پیوس کا لا بڑے کور تلالا سمودا پس دیر مودا تیرا شو دیر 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 دی بڑے تا ہاتھ اٹھیکو شو دزلا اٹھیکو تا شو گاونڈیا نو یولا اسپتال تا چی اسپتال تا پریویٹ اسپتال تا یولا اسنگے یولا اسپتال تا دا بے ہو شوا داکٹرانو وی چرا دے خود دزلو والون بندی اپریشن پکار دے فورانی والا اپریشن کردے دے فوران گٹ سرجری کردے دا او والونے دا ذلو بدل کردی دی او چی بودھے پا ہوش کرا لوی کتل چی دا کم دے پرتے انرسانو تاوی ڈاکٹر دا کم دے دی وی دا خو پرائیویٹ اسپتال دی وی دا سچل شوی دی وی دا تا تا ذلو ٹیک شوی بے ہوش شوی نو چاراوڑی نمون دا لیلا جو چاراوڑی چاراوڑم نشتا بودھے دان تا پا جالا شوا پا خیرو شوا چی خودے دے دا ما گوانڈیان حلاک کی
دا پیسی بسوک ورکے دا ما چی دل تا کدا کم اپریشن ہو شدہ خودش بگوا تو لگروپ اپریشن دے دوڑے دارو درمل خدمت دا بسوک ورکے دا ما گوانڈیان دے برباد چی خوبس ملا با ہم خبر بخلاصا وکن دا سپ جنجال ما سر پیسی کر دا بسکی بڑے دا دی دا وجی نا غریب جاری پیسی بسوک ورکے بل با میں سوک ورکے چا ظالمان رو رولیم ملا با ہم چکل دا اگوی ڈسچارج کلا کاؤنٹر لورلا بڑے گوری کنا چیز پا ما خرچہ بس سو نئی ورکول خونشم خود دا بس سکی گی اکاؤنٹر والا توی زمان بل لو بسا آگا والا غارڈ بل رو بستا بستا پا دیپریشن پیزنیم لکا روپے خرچہ شو دو جے پرچے دو شو نا نا وی خپکے گا ما بڑے والی وی اگا ستا پا دی بلچہ داخلی کری دی ترو بسا چاہ داخلی کری دی اگیت اعلان نگنے دے کلی کی جی پیڈ پیسی داخلی شوی دی چا داخلی کری دی ترو بسا چی لان دی فیل تاو قتل نو پانگریزے کی پاگی یو جملہ لکلے وا پانگریزے کی یو جملہ لکلے وا سو تینک یو فار اے گلاس آف ملک داستا دا یو گلاس پیو شکریہ ستا دیر شکریہ دا یو گلاس پیو شکریہ بڑے توی شو چی دا خو آغا الک داخلی کری دی چی کم الک لما گلاس تیور کری دی معلومات واقش تل چی دا پا الک بکم دے پیدا کم چی اسے ز شکریہ دا کم وید دا دی اسپتال مالک تی دا الک چی تی کل روڑی اسپتال تا دی مشر ڈاکٹر دی او تیو کتی او دا خو آغا بڑے دا چی ما بانی یو وقت کی گلاس پیس کے لی دی اللہ فٹا فٹا اپریشن ملو کے اپریشن دیو شو علاج دیو شو او آغا ویچ دا پیسی ما دا طرف نجم کے آغا لک آغای نپس ڈاکٹر شوی دی زان لے اسپتال جوڑ کردی دا اسپتال مشر انچارج دی خیگل نرو کی گی ہاں بلکل نرو کی گی او که انسان سر روک اشوا رب العالمین سر نرو کی گی که دا انسان سترگران دش و تاو سر خوکلل دا غد کیمرا فیل شو تاو سر خوکلل دا اللہ کیمرا نفیل کی گی خکوا او پختانوی پا دیوالی ورولا او رب العالمین دا خخوی دا برکتنا انسان تا دنیا کم دیر لوی خیر ورکی و پا خیرت کم ورکی نو یو خود رسول اللہ مبارک دراتلو مقصد داده چی دا خلکو تا خخوی و خیب خخوی سا چی ده دا اگه دا طالبانو خبری دا تا پا جمعه که نکو تاسو دا پوی احسانی خبری دا تا کن خخوی دا تا وی چی بندم خوشحال ساتا بندم خپا کوا دل ازاری دا بندم آلا بند سر دوکا مکوا تگی مکوا دا مسلمان مال تا بڑی موا مال تی موا غلات مکوا داکا مکوا دی مخپا کوا دا خذ تا پا بد نظر مگوا مگورا دا لور تا پا بد نظر مگورا دا چامور تا پا بد نظر مگورا خپل خور لره خپل لور لره خپل مور لره کستا لور تا استا خور تا استا مور تا سوک پا بد نظر لگی نو تا پی مرگونه که نو تا ولی دا بل خور دا بل لور دا بل مور تا پس پک نظر گوره یا با دا ملی و سرکه غلا مکا و خشه نده که تا نسو غلا که تا جنگ پی که جگره که نو ولی بل نغلا که داکا مکا و کستا پا کور سو غلا که داکو نو تا خواغ وجنه نو تا دا بل داکا ولی که ظلم مکا و مسلمان سره که تا سر مسلمان ظلمو کی تا سونا خپکه گی نو تا ولی بل مسلمان سره ظلم که نو مسلمان سره خس سلوک کول او خخه گڑا کول او مسلمان سر زیاده نکول مسلمان نخپا کول ده مسلمان خاصیت داده المسلم من سلم المسلمون من لسانه و یده یده ده لاس او ده جبه ده ضرر نو بل مسلمان محفوظی یده ده لاس او ده جبه ده ضرر نو بل مسلمان محفوظی نو بلی مسلمان خپا که ذان لسخ وخي بل لخ وخكا لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه أغي پوري تك سوچا مسلمان نشي جوڑي دي ذان لكم شيخ وخي بل لما غسخ وخكي ذان ليو شيخ وخي بل لبل شيخ وخي دا سوچا مسلمان ني نو يو دا خخويشو او دوهم خخوي أغا دي كي الله سرم خخويو چلوا پر وردگار مخفا كوا
مخبه کوا الله الله تاسر ډیر احسان کړی دی. الله مونږ مسلمانان پیدا کړو، مونږ انسانان پیدا کړو، مونږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم امتیان پیدا کړو چې دومره ښېګړه مونږ سره الله وکړه. مونږ نه سپیم جوړولی شو، مونږ نه خنزیران هم جوړولی شو، مونږ نه مږې هم جوړولی شوې، او زمونږ نه کافر هم جوړولی شو. مونږ یې د کافرو ملک هم پیدا کولی شو، مونږ یې د زناکارې مور نه هم پیدا کولی شو، مونږ یې د بدعمل او بربنډې مور نه هم پیدا کولی شو. مونږ له به ښکلی شکل لا کړی و، مور به مو بدعمله وه، مور به مو زناکاره وه، د زناکارې پی به م سکل. نه، د سوچه مور نه خدای پیدا کړو، د مسلمانې مور نه خدای پیدا کړو، او د سوچه مسلمانې مور پی م سکل، او د سوچه مور غېږ کې ملتې والې، سوچه مور تربیت وکړه، سوچه پلار تربیت وکړه، مسلمان ملک کې پیدا کړو. رشته وایي دا د الله احسان دی که نه؟ نو چې دونه احسانات یې د سره وکړل، بیا ډوډۍ هم دله درکوي، رزق هم دله الله درکوي، بیا نظر او سترګې اندامونه هم دله درکړل، بیا دله نور پیدا کړه، بیا دله هوا پیدا کړه، بیا دله بچی درکړل، ښځې دله درکړې، لاس پوې دله درکړې، روغ صحت او لوی نعمت د ایمان یې دله درکړ، لوی نعمت د ایمان. نو دا الله ولې خفه کړو؟ نو ښه اخلاق بنده سره ده چې بنده مخفه کوه خوشحاله ساته، ښه اخلاق الله سره ده چې الله مخفه کوه الله خوشحاله ساته. نو د رسول الله مبارک دې له راغلی دی، صحابه ته دا چل خولې دی، دې خولې دی صحابه ته. او دویم د رسول الله مبارک د راتلو مقصد څه دی؟ انما بعثت معلما، دې له خدای لېږلیم چې تاسو قرآن د توخیم او په قرآن هم پوه کړم. حضرت ابراهیم علیہ السلام چې کله بیت الله شریف جوړ کړ، نو یو سوال یې کړی د الله نه. رومبی خدا وی اذ یرفع ابراهیم القواعد من البیت و اسماعیل ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. چې عبادتو کې رومبی به دا سوال کوي چې خدای عبادت قبول کړي، چې عبادت قبول شي نو بیا به الله خوشحاله وي، نو ستا سوال به الله بیا پوره کوي. الله تقبل منا، دا لوی عبادت مونږ وکړه، ستا کور مو جوړ کړو، خدای دا خو قبول کړه. قبول څه ته پې راضي شه. او د هغې نه پس الله ابراهیم علیه السلام څه وایي؟ ربنا وابعث فیهم رسولا منهم. الله زما په دې اولاد کې، د دې اسماعیل په دې بچو کې، په دې اولاد کې خدای یو پیغمبر پیدا کړه، یو پیغمبر پیدا کړه. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی انا دعاء جدی ابراہیم، زد اخبل نکا ابراہیم دوین. اگر چی کما دعا کری وا چی زما پا اولاد کے، د اسماعیل پا اولاد کے یو پیغمبر پیدا کا عظیما، رسول اللہ مبارک فرمائی اگر دعا زما پا حق کے قبول ہے، رسول اللہ مبارک فرمائی رسولا یتلو علیہم آیاتے کا ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. دير زورة ورزات الله، دير لويدة حكمة ودا علم ذات الله. أغا پیغمبر چه زول اسوالكم چه دما پولاد کی پیدا کا، الله غليو كتاب موركا. كتاب سشه دي قرآن شريف. پیغمبر سوکتے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زنویم رسول اللہ مبارک وی دے دعائے مدما پا حق کی قبول دا کتاب مورکا قرآن چی دا کتاب لولی دے امتا، رسول اللہ مبارک قرآن امتا و لست صحابہ ہوتا. او بیاسا پا کتاب پوی کی چی اقیم اسوالات سمانا دا منز پابندے سرکاو سشیدی منز سو وقت بیکوم سو رکات بکوم آتو زکات، زکات ورکوه. نو پیغمبر با پدی پویه چی زکات ستا وی سونا بورکوم، چالا بورکوم، کم وقتی بورکوم، او پا کم سونا مال که با سونا ورکوم. یعلمهم الكتاب والحکم، او بیاوتا دا دین نخی و خی، دا دین آثار و تو خی، حکمتون و تو خی، سنت و تو خی، نقشی دا دین پوالا پوی کی مثالونا ورکی پوی اے کی منز بکے کدے انہ کسا چل بکے گی چا سر با قیامت کے پاسے
نقشه و توخایا حکمتون و خایا عددین نخ و آثار و توخایا پروردگارا او صد پارا و یو زکی هم نو یو با تعلیم دا کتاب ورکی او دا غین پس بسکی یو زکی هم دی تا با داس چلو نخی چی دا دی زلبا دا گنان پاکی بیا ها؟ علکا پیغمبر رسول اللہ مبارک شو کتاب قرآن شو او سوکی پی پوی کرل صحابه کرامی پی پوی کرل او دا سی پوی کرل یو زکی هم دا سی صفا و سترا کرل دا سی صفا و سترا چی تر قیامت پوری با دا رسول اللہ مبارک دا شاگردانو او دا صحابه و پشان صفا و سترا مخلوق پیدا نکی ذکر خو اللہ فرمائی ولکم فی رسول اللہ اسوتن حسنتن پیغمبر مبارک ستاسو دا پرخ کلی نمونہ دا نمونہ با پیجنے حالا با نمونہ دے انہیں پیجن دے لہا نو تب سنگا دا حالا کہ بازار تا چی ٹوکلا نمونہ اڑے دا نمونہ ٹوکلا راکا دا نمونہ راکا نو اگر نمونہ بدان سر گردے که بنا گردے نو لاول با دا پیغمبر مبارک نزان خبر کے نو حالا با دا اگر پشان زان جوڑے کن استا نمونہ دا نمونہ با معلومے که بنا معلومے نو منگ دا نمونہ ندا معلوم منگ تو پتہ نشتا رسول اللہ مبارک کلا پیدا دے پتہ نشتا تول خلق بارہ تاریخ بارہ وفات بارہ ربیع الاول باندې دنیا لگیا دا رسول اللہ مبارک جشن مناوی پا دے تاریخ پیدا دے تول پاکستان بار ملکونا دنیا ان خط دا بارہ ربیع الاول بارہ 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 علمو تحقیق کردے دے چھے بارہ ندے تا تا دا پتہ نشتا حلکہ دے میاشت تا خلق بارہ وفات وی سو تا وی بارہ وفات پا دے بارہ دولسم دا رسول اللہ مبارک وفات شوی ہاں بعض علماء دیکھیں تحقیق کی کہ دا بارہ دا رسول اللہ مبارک دا وفات رو زمان دا دولسم دا رسول اللہ مبارک دا وفاتم ندا چی کم رسول اللہ مبارک کم سویلی دی پارا فات کے دا جمعی پورز دا جمیر وز نہم از الحج دا او دا جمیر وز دا پا نہم از الحج رسول اللہ مبارک تقریر کرے دے او دا اغین پس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیا ذی الحج بیا محرم بیا سفر او بیا پا ربیع الاول کی دا دوار و جہان و سردار مبارک دا دنیا نتلے دے اگر وز علماء شمیرے لی دی اگر وز دا غزینہ شمیرے لی دی او اغی صاحب دا بخاری و بالحدیث خوزا طالبان و خبری دی تاسو تاغن شمکولی نو بعض علماء دا اغی پا بنیاد بارا دا وفاتم نیا دا گل پرز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وفات شوی دی سب پرز بانا گل پرز وفات تی پدی دا طول امت اتفاق تی وچی اغی صاحب کتاب کئی کنا میاشت دے یو کم دے رشتا لے که دا دیر شد اگر دو میاشت دے لے که یو دے یو کم دے شو بل دے یو دے دا دیر شلے دا گل وزن جوڑی بارا دا گل وزن جوڑی نمونگ تا خلاول دا خپل پیغمبر دا پیدایش شو دا وفات تاریخ ندی مالی دا پتہ نشتا دیرو مرگرو نوزت تا پوسو کم چی سو کالے پا مکہ کی تیر کردی دی پتہ نشتا سو کالے پا مدینہ کی تیر کردی دی پتہ نشتا مکی صورتون کم دی مدنی کم دی پتہ نشتا رسول اللہ مبارک سو بی بیانے میں پتہ نشتا نکے سنگ کڑے دا دشپی منزی سنگ کڑے دے بی بیانو سر جن سنگ تیر کڑے دے بچو سر جن سنگ تیر کڑے دے گاونڈی سر جن سنگ تیر کڑے دے پتہ نشتا رضی با قیامت کے اللہ لبورزے اللہ بوئی دا رسول اللہ مبارک ما تعالی نمونہ لے گا لے وا تا تا پتہ وا نا سنگا دنیا خوما تا معلوم ہے دکھن حالکہ زمیدار پکشتا دعوت پتر چیزا با غنم پا کم روز کرم کم امیاش بکرم لاؤ با پا کم امیاش کم پا کم روزو کی بکم دکاندار تم پتا دا دکاندارم خبر دید اخپل حساب کتاب نا دا سودا دیب میاش کی دا والمو دی کی دا دی داری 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 او دا لوگان والمو خرسوم او دا پی خوری دی پاکستا او دا پنجابی دی او دا دی او دا دی دا بروخ کرم او دا بٹنگرے کرم سونا منزان پوئی کرده دی حال تا بیت اللہ تلارشی حج لارشی غریب عمری لارشی قسم پا خدا کسا نا خبر اس پتا وطا نا لگی یا کہ او سرے لگیا دی عمرہ کئی تواف کئی
حجی صاحب ما تا خبر کولا سراب احمد حجی صاحب بابا تواف کوئی ما توی بچه پختونو وی دا خلق بکل ادریگی دا خلق چه تواف کی دا بکل ادریگی میں ولی وی دا خوراقه دیم پی میں مات تشوی او گردم دا خلق خون ادریگی موخی قتل کو و بابا جی دا نو ادریگی دا خسرازی و سزی او چکره وا و خبر دی خلاص آوا اس رات پا امرکی او سلی خبر اکولی او سلی علمہ خدراغی ویست جامو کے لگیا او صفا مروہ تروانو میں اسکے وی صفا مروہ تزم کر سائے کو منڈا واما میں بابا جی صفا مروہ تاو خلق علم منڈا وی چے حرام کی کنا وی نا زخو چے اکتم توافو کم نو صفا مروہ پسے کو زخو بیخ دم ہو بیست اپا کیگو بنا دلسو ضرور پو کار چے سوکرا روانی دلسو ضرور پو سونا خلقو نتا پسکے دا شلو ضرورو پوکے بن جوڑے شلو نے تپوس کے چی دا گنڈے رے خرس کما نوکا ٹماٹر خرس کما نوکا گوپیان خرس کما نوکا دا کیبن عمر زو کے جوڑ کم کتو رنگ زو کے جوڑ کما خدا دکان جوڑو ما چی دا تیل مال کے جوڑ کما او کدا بل شی جوڑ کم دا بل دا دنیا سر زبن مینہ دا شلو نے تپوس کو حاج لزو پتہ نشتا عمرے لزو پتہ نشتا اس دا نیم خبر خدا اشتکا آقا غریبان آنال تر اشتنا دی خواب ما تا تیرے فنون کی گی جی عمری لر آغل امدلتا دا تواب بسنگا کوم او تب تب معلومت ندی کلی یرا جی ادھری کلی دا سائے بسنگا کوم ایس پتا غریب تنے لگی دین سر زمونگ مینہ نشتا خبا کیا گا ما نشتا مینہ محبت نشتا عشق دا خلے باندکار نکی گی عشق دا عمل باندکار کی گی مینہ دا خلی باندے کار نکے گی مینہ دا عمل باندے کار کے گی کتب خلی پا تصدور ادانا پینزل زروے دا محبت عاشق رسول دا رسول سر محبت عاشق رسول استا مخ دا پیغمبر دا مخ پشان ندے تا تا دا پیغمبر مخ کل نخ کاری تا تا دا رسول اللہ مبارک چہرہ کل نخ کاری استا سر دا پیغمبر دا سر پشان ندے تا اخلاق دا رسول اللہ مبارک دا اخلاق و پشاید ندی تا سنو تا پوسکو ما پریده دا سلی پا دامینہ کی رشتو ندی کدر رو دیده